سلور والا امامان منما دا دے اقرار دا دی ایمان زما مسلک لرما دا ابو حنیفہ امام دے حضرت نعمان زما مسلک لرما دا ابو حنیفہ امام دے حضرت نعمان زما سلور والا امامان منما دا دے اقرار دا دی ایمان زما مسلک لرما دا ابو حنیفہ امام دے حضرت نعمان زمان مسلک لرما دا ابو حنیفہ امام دے حضرت نعمان زمان نم یہ نعمان بن ثابت لکمان چی مشہور دے پا امام اعظم دے پیدا شوی دا کوپی پا خوران عراق کشت دے حغا خار مقدمان د صحابونا یہ تعلیم کڑے دے تابعی وائی دا جمل عالم یوش پیتا ختم بیرو جکی کول دیر پرزگار دے قدردان زمان یوش پیتا ختم بیرو جکی کول دیر پرزگار دے قدردان زمان رسلور والا امامان منمان دا دے اقرار دا دی ایمان زمان مسلک لرما دا ابو حنیفہ امام دے حضرت نعمان زمان مسلک لرما دا ابو حنیفہ امام دے حضرت نعمان زمان دماس غتن چی بے او دس کولو منز بے غیبان دی کولو دا سہر پورا پشمار باندی سلویخ کلنا دا طریقہ واد امام مقرران فقہ حنفی باندے قرآن و حدیث مونگتا دیر زیاد کرلو نزدے پا نظر دین دا اسلام مسلمانانو لرا دے آسان کرے مہربان زمان دین دا اسلام مسلمانانو لرا دے آسان کرے مہربان زمان رسلور والا امامان منمان دا دے اقرار دا دی ایمان زمان مسلک لرما دا ابو حنیفہ امام دے حضرت نعمان زمان مسلک لرما دا ابو حنیفہ امام دے حضرت نعمان زمان حضرت امام شافعی صاحب تا کار چی بہر کل دیر گران شلو روزی لہا غدم بتد امام سمدستی کورنا را روان شلو قبر سرا بے دعا غختلا حغا مشکل بے آسان شلو دعا نپس بے دارنگی وی دا دید خود درگی درمان زمان دعا نپس بے دارنگی وی دا دید خود درگی درمان زمان تسلور والا امامان منمان دا دید اقرار دا دی ایمان زمان مسلک لرما دا ابو حنیفہ امام دے حضرت نعمان زمان مسلک لرما دا ابو حنیفہ امام دے حضرت نعمان زمان منچ بے کلا ادا کولو حلتان رفع الیدین بے ہرگز نکول خاون دا قبرنا حیا رازیے حضرت امام شافعی باویے دیر بے زیاد دی ادب کولو دا مرگ نا پس بے ہم دا عمل حماد استاذ دا امام اعظم سفارخ تلے دے بیان زمان حماد استاذ دا امام اعظم سفارخ تلے دے بیان زمان او زسلور والا امامان منمان دا دے مذہب دا دے ایمان زمان مسلک لرما دا ابو حنیفہ امام دے حضرت نعمان زمان مسلک لرما دا ابو حنیفہ امام دے حضرت نعمان زمان غیر مقلد چکم سڑی ویروران
تک په هغه پسې پکار نه دی په جام د شهدو کې پرات دی زهر په داسې خلکو مې اعتبار نه دی چې د ډالرو بنډلونه راوړي دا د هغو شیخانو پلار نه دی پوسټرې چاپ کړلو تقلید نه مني ګډوډ په دین کې شمولیان زما پوسټرې چاپ کړلو تقلید نه مني ګډوډ په دین کې شمولیان زما د سلور واړه امامان منما د اقرار د ایمان زما مسلک لرما د ابو حنیفه امام د حضرت نعمان زما مسلک لرما د ابو حنیفه امام د حضرت نعمان زما یو انتقال باندې سلوي حجره با لکه چنن د زمیدارو اخلی د مهاجرو پنم خوري مالونه جالیل منا د انصار واخلی هغه مولا چې بیسه کل نه لرا بارګین تلاړ لو په جار واخلی لګیا دی هر ځکه پیسې خروي ډېر دو ککل سادگان زما لګیا دی هر ځکه پیسې خروي ډېر دو ککل سادگان زما د سلور واړه امامان منما د اقرار د ایمان زما مسلک لرما د ابو حنیفه امام د حضرت نعمان زما مسلک لرما د ابو حنیفه امام د حضرت نعمان زما نم میں گلاب دے پنی ستا کیم د خدای رسول په دین قربان یما سوکا کی دمه لړزولې نشي تور د علی مرد میدان یما ټول امامان می دي د سر ګلنا خو په حنفي مسلک روان یما رنگ شوی یم د غن فقیر په دعا په خبر خار کی دی پیران زما او رنگ شوی یم د غن فقیر په دعا په خبر خار کی دی پیران زما تسلور واړه امامان منما د اقرار د ایمان زما مسلک لرما د ابو حنیفه امام د حضرت نعمان زما مسلک لرما د ابو حنیفه امام د حضرت نعمان زما